الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. سورة بقرہ کی څلور حصے وي. اوله حصہ د الله تعالی په توفیق باندې سر ته رسیدلی وه. دویمه حصہ د آیت نمبر 97 نه شروع وه چې په هغې کې د الله تعالی د پیغمبر جناب رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په پیغمبرۍ باندې د مخالفینو د منکرینو کافرینو د طرف نه څه اعتراضونه و. الله تعالی د هغې جوابونه ذکر کول. اولنی اعتراض یې په حضرت جبریل کړی و چې هغه واسطه وه د الله تعالی او د نبي صلی الله علیه وسلم په منځ کې. چېرې ته به منلی وې چې ستا ملګری په فرشتو کې هغه جبریل نه وی بل څوک وی. د هغې جواب وشو. دویم اعتراض د نبي صلی الله علیه وسلم په ملګرو باندې و. چېرې ته د حضرت سلیمان چې دی نو تعریف کې او د هغه صفت بیانې، حالانکه سلیمان علیه السلام خو جادوګر و. الله تعالی د هغې جواب وکړو وما کفر سلیمان جادوګر نه و او شیطانانو چې دی نو کفر کولو چې خلکو ته به جادو ښودلو. دریم اعتراض دا و چېرې ته څنګه عجیبه پیغمبر یې، ته موږ ته چې دی نو وایې چې سلیمان علیه السلام جادوګر نه و ځکه چې جادو کفر دی، حالانکه الله تعالی خو د جادو دپاره دوه فرشتې رالیږلې وي. د هغې جواب الله تعالی ذکر کړو وما انزل علی الملکین ببابل هاروت و ماروت، چې دا دوه فرشتې کومې راغلې وي دا خو د دې دپاره نه وي چې خلکو ته جادو چې دی نو ور زده کړي، بلکې دا د امتحان دپاره راغلې وي او خلکو ته به دا ویلي چې تاسو جادو مه زده کوئ. خو خلکو به بیم چې دی نو د دې نه جادو زده کوو نو هغې خو به څوک منع کول نه، اول به ورته نصیحت کوو چې بیا به هم چې دی نو جادو زده کوو نو هغه ته به یې بیا ښودلو. نو دغه د درېیم اعتراض چې دی نو جواب شو. نو دغه فرشتې راغلې وي خو الله تعالی د هغه د دې دپاره رالیږلې وي چې امتحان شي د خلکو دپاره. د دې آیات کریمه نه څلورم اعتراض دی او د هغې جواب به ذکر کیږي. اعتراض دا دی چې ته پیغمبره ته موږ د صحیح الفاظو نه چې دی نو منع کې، او صحیح الفاظ کم دي؟ راعنا لفظ چې کم دی نو هغه موږ ویو ته د دې نه موږ منع کې. نو الله تعالی د هغې په دې آیت کریمه کې جواب ذکر کوي یا ایها الذین آمنو، ای مؤمنانو لا تقولوا مو وی تاسو راعنا د راعنا ټکې، وقولو او وی تاسو انظرنا د دې راعنا ټکې په ځای باندې انظرنا وی واسمعوا او صحیح غوږ دی تاسو، وللکافرین او د پاره د کافرانو عذاب علیم عذاب دی دردناک. علماء کرام فرمای یا ایها الذین آمنو قرآن کریم کې 88 مرتبه دا راغلی دی او عبدالله ابن عباس یا عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ خواته یو کس رالی ویل ما ته نصیحت وکړه، هغه ته وفرمایل قرآن کریم کې چې کوم ځای کې یا ایها الذین آمنو راځي نو بس دغه د ځان لپاره اخله، ځکه چې الله تعالی به یا په هغې کې سره خیر حکم کړی او یا به چې دی نو د شر ذکر کړی چې دا شر مه کوه، نو چې د خیر حکم و هغه کوه او د شر نه ځان بچ کوه. علماء کرام فرمایي تورات کې به د دې په ځای باندې یا ایها المساکین راتلو، ای مسکینانو غریبانانو، او دا صفت چې دی نو بیا د دې امت دپاره چې نو خاص شو چې ای مؤمنانو. وللکافرین او دپاره د کافرانو عذاب علیم عذاب دی دردناک. لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا. واقعا داسې وه چې نبی صلی الله علیه وسلم سره به صحابه کرام په مجلس کې ناست وو. کله کله به نبی علیه السلام یوه مسله داسې بیانه کړه چې په هغې باندې به څوک پوه نه شو، یا به داسې وو چې چا به هغه مسله چې دی نو وانه اورېده، د نبی علیه السلام خبره به وانه اورېده، نو هغو به نبی علیه السلام ته دا عرض به کو راعنا زمونږ لږ لحاظ وساته. د راعنا ټکي معنا چې دی نو هغه دا ده زمونږ خیال وساته، زمونږ لحاظ وساته، دا مسله مونږ ته چې دوباره وکړه.
نو مسلمانانو دا لفظ به ویلو چې کله یهودو ته پته ولګېده چېرې مؤمنان خو دا لفظ استعمالی، نو د یهودو په ژبه کې د راعینا ټکي یو څو معناګانې وي، ځکه هغو خو به عبراني ویله، نو د هغو او دغه رنګې په عربۍ کې هم د دې چې دی نو مختلف معناګانې نور هم شته د دې صحیح معنا نه علاوه. اول دا صحیح معنا موږ ذهن کې کېنو چې د دې مطلب دا دی چې ته زمونږ لحاظ وساته، دا مسله چې کومه تا وکړله نو دې کې زمونږ خیال وساته، دوباره یې راته وکړه، یا زمونږ دا سوال دی، دا سوال زمونږ واوره او دې ته چې دی نو تاسو غوږ کېدئ. نبی علیه الصلاة والسلام ته به یې دا ویل. نو یهودو چې کله دا خبره واورېدله نو هغو خو د نبی علیه الصلاة والسلام ګستاخي به کوله او وخت په وخت باندې به چې کوم دی نو داسې قسمه الفاظ استعمالول چې په هغې کې به بې حرمتي د عزت د نبی علیه السلام و. خصوصا لکه تاسو یو آیت راواړوئ په هغې کې هم د دې 8مه سپاره سورت مجادله په هغې کې د دې د دې خباثت الله تعالی چې دی نو تذکره کړې ده. صفحه نمبر 490 او آیات نمبر دی 8. الم تر الى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول. آیات د منځ واذا جاءوك او کله چې راشي پیغمبر دا يهود ستا خواته حيوك نو دی سلام کوي پتا باندې بما پاغ الفاظ باندې لم يحييك چې سلام نه دی کړی تا ته به پاغي باندې الله تعالی. نو یهود براتلل او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته سلام کو په دې الفاظو السلام علیکم. خدا خپل به پکې چې نو لګه تاو کړله، جبه به پکې تاو کړله چې دی په پوه نشي چې د الله می ویلو او کوی نه ویلو. او سام په عربی کې چې کوم دی نو هغه مرګ ته ویل کېږي السلام علیکم. نو دی وجه نه مؤمنانو ته دا حکم وچو کله دی چې دی نو داسې قسمه سلام کوي نو تاسو وعلیکم السلام بنوي، بس وعلیکم. دا خبره چې نو تاسو به ته په جواب کې کوئ. حضرت عایشه ته رضی الله تعالی عنها خواته دغه رنګ یو کس چې دی نو هغه د نبی علیه الصلوۃ والسلام خواله راغلی او حضرت عایشه خواته ناسته او سلام یې کړی او داسې قسمه سلام یې کړی. نبی علیه السلام هغه ته په جواب کې دا ویلي وعلیکم، بس یعنی دا دې په تا باندې چې کومه دعا تا ماته وکړله د اخرې دې وکړې دا دې په تا باندې. نو حضرت عایشه ورته عرض وکړو د الله پیغمبره ته دې ته نه ګورې چې هغه تا ته څه ویلي. نبی علیه السلام وفرمایل چې ولې تا زما الفاظ ته سوچ نشته چې ما هغه ته چې کوم دی نو دغه خیره بیرته وکړله او د هغو خیرې زمونږ په حق کې چې نه قبلیږي او زمونږ خیرې هغو ته چې قبلیږي الله یې قبلی او په هغو باندې لګي. نو دا قسمه الفاظ به چې کوم دی نو ویل. نو چې کله هغو ته پته ولګېده چې مؤمنان دا راعینا ټکې وایي نو هغو دپاره جوړه شوه. هغوی ویل یاره مخکې خو هم ځان له پټ د پټه چې نو د دی پسې خبرې کولې او دی سپکې سپورې به هم ویلې، اوس به ورته ښه ښکاره وی و. څنګه به ورته وی دی به ویلې راعینن. اوس د دې راعینن چې کوم د دې راعینا هغه صحیح معنا ده، د دې نه علاوه نورې چې دی نو څو معناګانې دي او په هره معنا کې چې دی نو د دې معنا غلطیږي. اولنۍ معنا چې دا د رعونت نشي، علما کرام فرمایي بیا د دې معنا د حماقت او قمقلتوب. نو د پیغمبر ته به دا نسبت کو او به ځان له چې دی نو خاندل او یا چې وګوره موږ دته چې نو قمقل ویلو. نو دی باندې حضرت سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنہ پوه شو او د هغو دا خبرې واورېدې. نو هغو ته یې ویلې که چېرته نن نه پس ما چا نه دا خبره دا ټکې واورېدو نو لأضربن عنقه، زه به خامخا چې نو د هغه څټ وامه چې تاسو د پیغمبر ګستاخي کوئ. ځکه هغه د دې په ژبه باندې پوهېدو، د دې په مطلب باندې چې نو هغه پوهېدو. نو هغه ویلې چې ولې اول د خپلو مسلمانانو څټ ووه چې هغوی خو پیغمبر ته دغه ټکې وایي. نو الله تعالی دا الفاظ راولېږل یا ایها الذین آمنوا لا تقولوا راعنا. یو مطلب ته دا معلوم شو چې د دشمن ژبه زده کول دا دې کې چې کوم دی دا مستحب دی او په دې کې د دشمن د شر نه چې کوم دی نو بچ کېدل هغه دغه فایده پکې حاصلېږي. او دې وجې نه دا قول هم دی من تعلم لغة قوم امن شرهم. چا چې د کوم قوم ژبه زده کړله نو د هغو د شر نه به چې دی نو هغه محفوظ شي. لکه دلته چې نو حضرت سعد ابن معاذ د پیغمبر د عزت چې کوم دی نو هغه خیال وساتو د دې وجې نه چې هغه له د هغو ژبه ورتلله. نو یو خو به دی دا چې د پیغمبر ګستاخي کوله چې راعنن به ویلو. دویم لا تقولوا راعنا، ای مؤمنانو مه وایئ تاسو ټکې د راعنا. دا راعنا ټکې پرېږدئ ځکه چې یهودو به دا ویلې راعینا، لږ به یې راښکلو راعینا، زور به ورکو
او جو یې پې چې دی نو تاووله او د دې مطلب دی راعي هغه په عربۍ کې شپنکي ته ویله کېږي ګډې بزې څروونکې نو نعوذ بالله په دې کې هم د پیغمبر ګستاخي وه چې دی به ویل لا راعینا ای زمونږ شپنکیه او بیا به د ځان سره خاندلې او دا ټکې به دیو چې کوم دی نو لږ راښکلو لکه صورت نساء تاسو راواړوئ 5مه سپاره صفحه نمبر 78 او آیات نمبر دی 46 من الذین هادوا یحرفون الکلمه دا کسانو نه چې یهودیان دي 78 صفحه 46 آیت یحرفون الکلمه تحریف کوي په خبرو کې اړی خبرې عن مواضعه کلمې عن مواضعه د ځایونو خپلونه ویقولون وایي دی سمعنا موږ ستا خبره واورېده وعصینا او نافرماني کوو واسمع غیر مسمعین اوس دا ټکې به هم چې دی نو ویلو صحابو چې کوم هغه ساده مسلمانانو د مخکې نه او هغه یهود نه وو هغه ویلې چېرې پیغمبر ته به دا ویلې واسمع غیر مسمعین زمونږ دا خیال و چېرې د دې به چېرته ښه معنی او چېرته د پیغمبر د سره د خبرو دپاره به چې کوم دی نو دا لفظ استعمالېدو خو بیا وروسته موږ ته پته ولګېده چې دې معنا خو به دیو غلطه اخیستله ځکه واسمع معنا ده واوره ته غیر مسمعین په داسې حال کې چې ته دې نه یې اورېدلی شوې ستا خبره دې څوک وانه اوري بس ته چې کوم دی نو زموږ خبرې اوره او ستا خبرې به چې دی نو موږ نه اورو وراعنا او وای دا ټکې د راعنا لین په داسې حال کې چې دی تاوونکي دي بألسنتهم جبو خپلو لره نو جبه به په دې باندې تاووله او د راعنا په ځای باندې به ویل راعینا ای زمونږ شپنکیه نو دا الله تعالی وفرمایل لا تقولوا راعنا مؤمنانو دا راعنا ټکې مو ووایي او چې پیغمبر ته کله تاسو دا ووایئ چېرې زمونږ لږ خیال وساته نو د دې راعنا په ځای باندې بیا ووایي انظرنا زمونږ لحاظ وساته نو مطلب اوس کو موږ د راعنا معنا ونه کړو نو هم څه مسله نشته ځکه الله تعالی دغه لفظ منع کوي نو معنی سه زمونږ کار نشته دی وقولوا ووایئ تاسو انظرنا لحاظ وکړه زمونږ بله د دې نه چې دی نو یهودو به په بله معنا باندې دا ویلو ځکه هغه معنا هم غلطه ده دی به ویلې راعینا ای زمونږ نګرانه ای زمونږ نګهبانه او په دې کې به چې کوم دی نو مطلب دا و چې پیغمبر او صحابه د خلکو په نظر کې موږ داسې ښکاره کړو چې دی موږ چې دی نو د شرک نه بچ کوي او موږ ته وایي تاسو شرک مه کوئ او په خپله چې دی ته موږ هغه الفاظ ویو چې په هغې کې شرکي هغه معنا پرته نو په خپله په دې باندې دی خوشحالیږي او بیا چې دی نو هغې کې موږ نه منع کوي او هغه څنګه هغه دا چې د راعینا چې لږ زور ورکړي نو د دې دویمه معنا دا راځي چې زمونږ نګهبانه لکه حدیث مبارک کې راځي الا کلکم راعن وکلکم مسئول عن رعیته خبردار په تاسو کې هر یو کس نگران د خپل کور دی د خپل اهل و عیال نگران دی او د هر یو نگران نه به د هغه د ماتحتو خلکو تپوس کیږي نو د دیو به په دې معنا کې چې نو د نگهبانۍ معنا وه یعنې زمونږ ضرورتونه پوره کوونکې او مطلب یې دا و چېرې په مؤمنانو کې داسې قسمه هغه الفاظ راشي چې په هغې کې وهم د شرک دی او وهم د غلطې معنا دی نو الله تعالی وفرمایل لا تقولو مؤمنانو مو ویوئ تاسو راعنا دا د راعنا ټکې بس دا پرېږدئ وقولو او ویوئ د دې په ځای باندې انظرنا چې زمونږ لحاظ وساته دقه د انظرنا د راعنا چې کومه معنا ده دا د انظرنا په ټکي باندې چې دی نو تاسو ادا کوئ او په دغه باندې چې دی نو ځان ته پیغمبر متوجه کوئ علما کرام فرمایي د دې آیت نه یو څو فایدې حاصلېږي یوه فایده تې دا حاصله شوله چې د یهودو سره چې دی نو په کار ده چې مشابهت ونه شي د یهودو سره او مشابهت کو هغه به په خبرو کې او که هغه به په لباس کې او که هغه په عملونو او په کارونو کې ځکه چې دلته دیو یو لفظ ویلو نو الله تعالی فرمایي چې هغې ته غلطه معنا اخلي نو تاسو به د هغو مشابهت نه کوئ او دغه لفظ چې دی نو تاسو پرېږدئ او حدیث مبارک کې هم راځي من تشبه بقوم فهو منهم کم چا چې د کم قوم مشابهت اختیار کو نو دا به د هغو نه یي من تشبه بقوم او دغه رنګې بیا نبی علیه صلات وسلام فرمایي المرء مع خلیله چې سړی به د قیامت په ورځ باندې د خپل دوست سره چې دی نو پاڅېږي د زړه دوستي چې د چا سره وه او دغه رنګې المرء مع خلیله یا المرء مع من احبه دا دواړه احادیث دي چې سړی به د هغه چا سره قیامت کې راپاڅېږي چې چا سره محبت نو دې وجې نه په قرآن کریم کې بلکې په اسلام کې مجموعي چې کوم دی نو دوه بنیادي عقیدې دي الولاء والبراء چې د هغې کې مطلب دا دی چې ستا دوستي به د هغه چا سره چې د الله تعالی دوستان دي
او دشمنی به د هغه چا سره چې د الله تعالی دشمنان دي. نو د هغه چا سره به چې کوم دی نو دوستي نه کوي چې هغه دشمن د الله تعالی او دشمن د پیغمبري. او وروسته به راشي لکه تاسو دغه سورت مجادله چې موږ راړولې وه 8مه سپاره صفحه نمبر 492 او آیات نمبر 22. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله. لا تجدو 492 صفحه. لا تجدو پیغمبر تبو نمومی تبا پیدا نکی قوما دسی یو قوم یؤمنون بالله چې هغه ایمان هم راوړي په الله تعالی باندې او په ورځ اخرنۍ باندې والیوم الاخر او د دې سره سره یوادون او دوستیم کوي من دا هغه چا سره حاد الله چې هغه جګړې کوي د الله تعالی سره او رسوله او د پیغمبر خپل سره ولو کانوا آباءهم اگر چې د دې مشرانی پلارانی او ابناءهم یای اولادی یای او اخوانهم یای ورونی او عشیرتهم یای قبیله او ټبری. داسې به ته ویني چې پلار او زامن او ورونه او ټبر او قبیله چې دی نو په غلطه باندې او هغې د الله تعالی دشمنانی او دا کس مومني په الله ایمان او آخرت هم چې دی نو هغه مني او بیا د هغو سره هم دشمني کوي دوستي کوي. نو داسې به ویني. نو زموږ استاد محترم مفتی حبیب الله صاحب به فرمایل چې دا خو نن سبا موږ یینو ډیر خلک چې هغه په الله باندې ایمان آخرت هم مني او بیا د کافرو سره یا د الله د دشمنانو سره چې نو هغه دوستیم کوي. نو بیا د دې څه مطلب شو؟ الله وی ته پیدا نه کی. نو د هغې جواب به دا کوو چې د دې مطلب دا دی چې کو یو خبره ونه دا بله بنئ چې هغه دویمه ونه اوله بنئ که اوله ونه دویمه بنئ. که چېرته داسې و چې یو کس ایمان لرو نو بیا به د زړه نه چې کوم دی نو دوستي د الله د دشمنانو سره نه او که چېرته د زړه نه اوسه دوستي و نو بیا مطلب دا چې ایمان کې د ده چې دی نو نقص دی. نو ځکه الله تعالی په دې آیات کې مؤمنان منع کړل چې تاسو به مشابهت د یهودو سره نه کوئ. او دویمه فایده د دې نه دا هم حاصله شوله چې کوم داسې یو لفظ چې هغه جایز لفظ او د هغې په ویلو کې څه ګناه نه وي خو ستا دشمن د هغې نه چې دی نو غلطه معنا اخلي نو ته هغه مباح او جایز لفظ چې نو پرېږده. د دې دپاره چې هغه دې ته ویله کېږي سد الذرایع چې هغه اسباب بندول د هغه کار چې هغه اسباب په خپله خو جایز دي خو دا اسباب سبب جوړیږي د هغه شي دپاره چې هغه ناروا دی او هغه په هغې کې چې کوم دی نو د دین خلاف راځي نو هغه هم چې دی نو هغه دغه اسباب هم پرېږده چې جایز دي. لکه دلته دا راینا ټکی ویل جایز و خو دا د پیغمبر بېعزتۍ ته چې دی نو رسېدو نو د دې وجې نه هغې نه الله تعالی چې دی نو منع وکړله. او دغه رنګې وروستو به صورت مایدې کې به راشي چې تاسو ولا تسبوا الذین یدعون من دون الله چې کوم کافر دي د الله نه علاوه مشرکان دي الله نه علاوه د بل چا چې نو عبادت کوي هغو ته تاسو کنځلې مه کوئ. ولې؟ فیسبوا الله دی به الله تعالی ته کنځلې وکړي عدوا د وجې د دشمنۍ نه او پوهه جاهله دي که نه بغیر علم نو د جهالت د وجې نه دی به بیا الله تعالی ته چې کوم دی نو کنځلې وکړي. نو معلومه شوله چې د هغو ردې بدې په داسې دغه سره مه ویوه په داسې انداز سره چې هغه ته په غوسه کې راولي او ته په جذباتو کې راولي او هغه چې دی نو د الله تعالی ته کنځلې وکړي ردې بدې وایي. بله خبره چې دا معلومه شوه کله کله یو کس په سخته غوسه کې او هغه ته چې کومه خبره کې بس هغه نه مني انکار دې کوي فورا نو په هغه وخت کې داسې کس ته د دین خبره چې نو نه ده پکار په دې باندې هغه سړی ته کفر ته رسې تا ته پته ده چې اوس هغه چې دی نو ګډې وډې وایي بس ته دې خاموشه شه د دې لپاره چې چېرته د هغه د خولې نه د کفر الفاظ راونوځي په دغه وخت. لا تقولوا مو وی تاسو راعنا ټکې د راعنا وقولوا انظرنا او وی تاسو انظرنا لحاظ وکړه زمونږ واسمعو او غوږ دی تاسو د مخکې نه یعنې چې بیا وروسته دې خبرې ته تاسو محتاجه کېږئ نه چېرې زه په دې مسله پوه نه شو د مخکې نه صحیح غوږ ده. وللکافرین او دپاره د کافرانو عذاب علیم عذاب دردناک ما یود الذین نه غواړي هغه کسان کفرو چې کفر یې کړی دی من اهل الکتاب د کتاب والو نه. دا د یهودو دشمني ذکر کوي د مسلمانانو سره د کافرو د مشرکینو چې هغه د مؤمنانو دپاره نه خوښوي ان دا خبره ینزله چې راولېږلی شي علیکم په تاسو باندې من خیر څه خیر من ربکم د طرفه د رب ستاسو نه. من خیر علماء کرام فرمایي داسې الله تعالی ونه فرمایل چې ان ینزل علیکم خیرا من ربکم چې په تاسو باندې د الله تعالی د طرف نه خیر راولېږلی شي نو دغه خیر د هغو بدې شي
بلکې داسې ویلي من خیر، هیڅ یو خیر چې کوم دی نو هغه ستاسو دپاره نه خوښوي. نو دې وجې نه یو عالم لیکلی دی چې د کافرو د مشرکینو د طرف نه چې کومه د خیرخواهي خبره تا ته رارسېږي او ستا صفت یې پکې یا ستا د دین په باره کې هغه څه ښې خبرې کوي، نو فتشککو فی کل امر یأتی منهم، په هره خبره کې چې هغه د کافرو د طرف نه راځي بس په هغې کې پکار ده چې ته شک وکړي. ولې؟ ځکه الله فرمایي چې کافر او مشرک یهودي اهل کتاب عیسائی هغه په تاسو باندې چې دی نو دا پیرزو نه کوي چې په تاسو د الله تعالی د طرف نه څه خیر راشي. نو چې کوم څه د هغو د طرف نه راځي بس ته په هغې کې چې دی نو دا خبره ته پکې شک کوه چېرې دې کې به خامخا زما څه نقص. د دې وجې نه خو خلک دغه خبرې کوي چې ویکسینو کې چې دی نو څه به پکې خامخا. ولې چې کوم دی نو هغې دومره په موږ باندې زور لګوي، او ولې په پولیو کې چې کوم دی نو په موږ باندې دومره زور لګوي، او بل طرف ته چې دومره بیمارۍ دي. د دې وجې نه هغه عالم وایي فتشککو فی کل امر یأتی منهم، چې د هغو د طرف نه کوم څه تاسو ته حاصلیږي بس شک پکې کوئ چېرې دا څه خیرخواهي چې دی نو هغه زما نه کوي. ولې الله فرمایي چې کوم یو خیر تاسو باندې د الله طرف نه راځي نو هغې چې کوم دی نو هغه نه خوښوي. ما یود الذین نه خوښوي هغه کسان کفرو چې کفر یې کړی دی من اهل الکتاب د کتاب والو نه ولا المشرکین او نه مشرکان ان ینزل دا خبره چې راولېږلی شي علیکم په تاسو باندې من خیر څه خیر من ربکم نه طرفه د رب ستاسو نه. والله الله تعالی یختص خاص کوي برحمته رحمت خپل من یشاء په چا پسې چې وغواړي. نو مطلب هغې که ډېر په تاسو پسې چې کوم دی نو دشمني وکړي او تاسو نه خیر بل طرف ته واړئ، خدا د الله په اختیار کې دي. الله چې خیر چا ته رسوي نو الله هغه څوک چې کوم دی نو نشي بندولی. لکه تاسو راواړوئ صورت فاطر په هغې کې دغه مسله الله تعالی چې دی نو بیانه کړې ده چې زما خیر چا ته رسیږي 392 صفحه ده. نو د هغې آیت نمبر 2 د هغې بندونکی چې کوم دی نو څوک نشته دی. ما یفتح الله للناس من رحمت فلا ممسک لها، ما یفتح الله هغه چې کلاو کې الله تعالی للناس د خلکو دپاره من رحمت څه رحمت څه معمولي غونته کې رحمت فلا ممسک نو نشته دی بندونکی لها د هغې، وما یمسک هغه چې بند کي څه رحمت د یو انسان نه فلا مرسل له نو نشته دی رالیږونکی دغه رحمت لره من بعده پس د بندولو د الله تعالی نه. نو الله تعالی چې د چا دپاره خوښوي نو هغه ته یې رسوي، او دغه یهود او مشرکین هغه چې کوم دی نو به یې نشي بندولی. والله ذو الفضل العظیم، او الله تعالی د لوی فضل واله دی د لوی احسان واله دی. ما ننسخ من آیت او ننسها دا چې کوم دی نو دویمه پنځم اعتراض دی او د هغې جواب الله تعالی په دې کې ذکر کوي. زمونږ د مشایخو په نیز باندې خو د مخکې آیات څه چې کوم دی نو د هغې د دې آیات جوړ هغه آسان دی چې مخکې څلورم اعتراض و بس دا پنځم اعتراض. خو باقي مفسرین فرمایي چېرې د هغو په نیز باندې د مخکني آیات څه یا ایها الذین آمنوا لا تقولوا راعنا د دې څه چې دی نو جوړ دا دی چې کله الله تعالی مؤمنان منع کړل چې تاسو راعنا ټکې چې دی نو مه ویوئ او د دې په ځای باندې د انظرنا ټکې ویوئ، نو یهودو چې کوم دی نو دا اعتراض وکړو چې دا څنګه پیغمبر دی کله وی یو لفظ وی کله وی دا لفظ مه وی بل لفظ وی. که چېرته دا قرآن کریم دا د الله تعالی د طرف نه وی او دا اسلام د الله تعالی رالیږلی شوی کتاب دغه وی دین وی نو په کار دا ده چې الله تعالی د مخکې نه به موږ بند کړي وی. ولې چې دی نو په منځ کې موږ ته دا وویل چې تاسو راینا مه ویوئ، که راینا ټکې صحیح نه وی نو ولې چې کوم دی نو موږ ته دا وویلې چې تاسو دا مه ویوئ. نو مطلب دا چې نسخ په باره کې د هغو اعتراض وشو چې الله تعالی ځینې حکمونه منسوخ کوي. دا ولې منسوخ کوي؟ او دا چې الله تعالی د طرف نه کتاب وی نو دا خو په کار و چې د مخکې نه هغه ته پته وي چې یاره دا حکم به یا چلیږي یا به نه چلیږي، نو د هغې نسخه به چې دی نو به یې نه کولې. لکه وروستو د مسجد اقصا نه چې کوم دی نو الله تعالی نبي علیه صلات وسلام ته دا حکم وکړو چې د مسجد اقصا نه مخ واړوه او بیت الله شریف ته چې کوم دی نو ته مخ کوه او هغې ته چې نو مونځ کوه. ځکه نبی علیه صلات وسلام چې مکې مکرمه کې کله و نو مکې مکرمې مسجد حرام ته به چې مخ کوو نو داسې انداز باندې به هغه مخ کوو چې مسجد اقصا به مخې ته راتلو. او چې کله به هجرت وکړو مدینې منورې ته نو هلته یهودو او د یهودو قبله چې کوم دی نو هغه مسجد اقصا او بیت المقدس. نو الله تعالی نبی علیه صلات وسلام ته هلته حکم وکړو چې اوس بیت المقدس ته مخ کوه او مونځ کوه. ځکه چې هلته بیت الله شریف ته مخ کولی
نو مسجد اقصی چې کوم دی نو هغه بالکل الټا سیټ ته پاتې کېدو. نو دې وجې نه الله تعالی نبی علیه صلات وسلام ته د مسجد اقصی حکم وکړو چې هغې ته مخ کوه، قبله ستا هغه شوه. 11 میاشتې چې کله نبی علیه صلات وسلام مونځ وکړو نو بیا الله تعالی دا حکم راولېږو چې ته د هغې نه چې دی نو اوس مخ واړوه او واپس چې دی نو ستا قبله مسجد حرام شو، او دا به د همیشه دپاره وي. معارف القرآن کې مفتی شفیع عثماني صاحب فرمایي د دې نه وروستو چې کوم دی نو بیا یهودو دا اعتراض وکړو چې دا پیغمبر معلومیږي صحیح پیغمبر نه دی، ځکه دا په خپل دین کې شکی دی، کله یو طرف ته مخ کوي کله بل طرف ته مخ کوي. نو د نسخې په باره کې چې کوم دی نو دیو دا اعتراض وکړو. اوس د دې جواب خو آسان دی چې الله تعالی کم حکم منسوخ کوي نو دا د الله تعالی په هغې کې چې نو حکمت دی. باقي پاتې شو ستاسو دا خبره چې یاره دا خو بیا نعوذ بالله چې الله تعالی ته دا پته نه وه چې یاره دا خبره دا حکم به وروستو نه چلیږي یا به دا په خلکو ګرانیږي. نو الله تعالی ته د مخکې نه چې د هغې معلومات نه و نو وروسته ورته پته ولګېده او دا حکم یې چې دی نو منسوخ. دا خو داسې شوله لکه چې د الله تعالی علم د مخکې نه په هغې باندې نه و. نو د دې خبرې جواب دا دی چې دا خو ما او تا ته داسې ښکاري چې دا حکم الله تعالی رالیږلی و او د دې وخته پورې وچلېدو او اوس منسوخ شو. نو د دې مطلب زما او ستا په ذهن کې دا راځي چې لکه دا حکم الله تعالی ته داسې پته نه و چې دا به مخې ته چلیږي او که نه به چلیږي، نو ځکه الله تعالی منسوخ کړو. دا خو زما او ستا په ذهن کې دي، خو د الله تعالی په علم کې داسې نه وي. الله تعالی په علم کې د مخکې نه داسې وه چې زه به دا حکم رالیږم او په دې باندې به خلک عمل کوي د څه وخت نه واله د دې وخته پورې د دې وخت نه واله د دې وخته پورې به پرې عمل کوي او بیا به زه دا حکم منسوخ کوم، د دې چې کوم وخت دی هغه به ختمیږي او زه به د دې حکم په ځای باندې چې کوم دی نو بیا بل حکم راولم. نو دا د الله تعالی په علم کې د مخکې نه و، داسې نه چې الله ته پته نه وه چې به دا حکم رالیږم قبله به مسجد اقصی د دونه وخته پورې بیا به چې وروسته نه چلیږي او خلکو باندې به ګرانیږي او پیغمبر به چې کوم دی نو هغه نه خوښوي نو بیا به وروسته چې کوم دی نو الله تعالی بدل کړي. نه، الله تعالی ته د مخکې نه پته وه چې دا مسجد اقصی ته به مخ دا به 11 میاشتې وي او بیا به زه بل حکم الله تعالی فرمایي چې زه به رالیږم او قبله به بدلېږي. د دې مثال داسې دی، خبره لږه ګرانه شوه په تاسو. د دې مثال داسې دی لکه چې ډاکټر خواله یو کس مریض چې دی نو لاړ شي نو ډاکټر هغه مریض له چې کوم دی نو دوایي ورکړي او هغه ته وایي 2 ورځې پس بیا راشه زما خواله. 2 ورځې پس چې کله هغه مریض د هغه خواله ورشي نو ډاکټر د هغه چیک اپ وکړي او بیا ورته ووایي چې دا دوایي کومه ما تاله درکړې وه څونه دې خوړلې وه بس دغه وشوله، د دې نه اخوا دا دوایي ده او دا به چې ته اوس خورې. اوس هغه مریض ډاکټر ته دا نه وایي چې ته کله یو شانته دوایي راکړې کله بل شانته دوایي راکړې. ولې؟ ځکه هغه ته دا پته وي چېرې زما د بیمارۍ چې کوم سټیج او دغه پرسنټیج و هغه مخکې سخت و نو د هغې دپاره سخته دوایي په کار وه چې کله هغه زما بیماري لږه نارمل شوله نو اوس هغه دوایي چې کوم دی نو د دې مرض سره مناسب نه ده. نو د هغې سره چې کوم دی نو نرمه دوایي چې د هغې دغه کمي لږه پاور یې کمي هغه دوایي چې دی نو ورسره مناسب ده. خو دا ډاکټر د مخکې نه هغه ته دا نه وایي چېرې 2 ورځې به ته دا استعمالې او بیا ورته لاندې ولیکي چې د 2 ورځو نه پس چې کوم دی نو بیا به دا دوایي او بیا به چې کوم دی نو هفته پس به دا دوایي. یو خو دا ده چې هغه مریض به چې کوم دی نو په شک کې پرېوځي چې دا اوس څه دي، دا اول دا دوایي ده او بیا دا دوایي ده او کېدای شي هغه په هغه دوایي کې ختم شي، هغه وروسته دوایي چې کوم دی نو هغه مخکې وخوري. نو د دې وجې نه هغه ډاکټر هغه ته دا نه وایي چې دا دوایي چې کوم دی نو به دا به 2 ورځې بلکې هغه لی ورکړي چې بیا به راشي. دغه رنګې الله تعالی په مؤمنانو باندې حکم راولېږو چې دا به د څه وخته پورې خو د الله په علم کې وه، هغه وخت الله تعالی ونه ښودو چې کله خلک د هغې سره چې کوم دی نو دغه شو اشنا شو نو د هغې نه پس بیا الله تعالی چې دی نو هغه حکم بدل کړو. په دې باندې د یهودو اعتراض دی، حالانکې د یهودو چې کوم خپل دینی کتابونه دي نو په هغې کې ځای په ځای باندې چې کوم دی نو حکمونه منسوخ شوي دي او په هغې کې تبدیلي راغلې ده. لکه مثلا یو حکم په هغو کې چې کوم دی نو دا چې حضرت آدم علیه السلام ته دا اجازت و چې ته د خپلو بچو یعنی د لونو او د زامنو په خپلو کې نکاح کولی شي، دا جایز د خور او د ورور نکاح چې کوم دی نو جایزه وه په اول د آدم علیه السلام په شریعت کې، بیا هغه چې کوم دی نو هغه حرامه شو، نسخه پرې راغله. دغه رنګې د نوح علیه السلام دپاره چې کوم دی نو کله هغه د کشتۍ نه راکوز شو او هغه طوفان ختم شو نو هغه وخت کې
هغه ته اجازه تو اکل جميع الحيوانات چې څه ته ملاویږي بس هغه ته خوره، که هغه مال او که هغه لړمې که هغه هر شی د دې اجازه تو ته. ثم نسخ حل بعضها، به په هغې کې ځینې چې دی نو الله تعالی منسوخ کړه چې دا تاسو مه خورئ. نو دا یهود چې دی نو په دې اعتراض نه کوي، خو د قرآن کریم سره خپله دشمني ده نو په هغې باندې اعتراض کوي. دغه رنګې د بني اسرائیلو دپاره وکانه نکاح الاختین مباحا لاسرائیل و بنیه، د حضرت یعقوب علیه السلام دپاره او د هغه د اولاد دپاره د دوو خویندو په یوه نکاح کې راجمع کول چې کوم دی نو دا حلالو. او بیا وروسته وقد حرم ذلك فی شریعة التورات وما بعدها، په تورات کې او د تورات نه وروسته چې کوم شریعتونه وو په هغې کې بیا چې کوم دی نو دا حرام شو. لکه قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي وان تجمعوا بین الاختین، دا هم الله حرام کړي چې تاسو دوه خویندې په یوه نکاح کې راجمع کړئ. دغه رنګې د ابراهیم علیه السلام دپاره چې کوم دی نو دا حکم شوی چې ته زوی څه که حلال که. حضرت اسماعیل علیه السلام چې کوم دی نو هغه څملولو او بیا الله تعالی دا حکم د هغه نه منسوخ کو چې بس وشوله ستا چې کوم دی نو قرباني قبوله شوله او اسماعیل علیه السلام به چې دی نو اوس نه حلالې. دغه رنګې د دې نه علاوه چې کوم دی نو نور هم ډېر شی خبرې دي. امام ابن کثیر صاحب فرمایي چې د هغې دلته ذکر کول چې کوم دی نو هغه اوږدېږي. لکه مثلا وروسته بیا ذکر کړي دي چې اوله کې کومه زنانه چې د هغې خاوند به وفات شو نو د هغې په دغه کې په اسلام کې د هغې چې کوم دی نو عدت به 1 کالو. لکه وروسته به راشي چې تاسو به هغه د کور نه نه وباسئ. لکه مثلا دغه آیات تاسو راواړوئ دویمه سپاره اخیره صفحه نمبر 36 او آیات نمبر دی 240. والذین یتوفون منکم، او هغه کسان یتوفون چې هغې وفات کیږي منکم ستاسو نه، ویذرون او پرېږدي ازواجا بیبیانې، وصیتا لازم دی وصیت کول لازواجهم دپاره د بیبیانو خپلو، متاعا د څه کې الی الحول د 1 کاله پورې. د 1 کاله پورې چې کوم دی نو هغې دپاره وصیت و او د عدت چې کوم دی نو هغه 1 کال دی. کو ته صرف اشاره شوې د دغه آیت مقصد به بیا وروسته ویو. نو بیا وروسته چې کوم دی نو دا منسوخه شوله 4 میاشتې او 10 ورځې چې دی نو دغه شوي. دغه رنګې د کعبې چې کوم دی نو هغه قبلې هغه منسوخ شوی دی. او دغه رنګې بل آیت چې دی نو تاسو راواړوئ قرآن کریم کې سورت انفال صفحه نمبر 168 او آیت نمبر دی 65 او 66. یا ایها النبی حرض المؤمنین علی القتال 168 صفحه. ایکم منکم 20 صابرون، ای پیغمبره ترغیب ورکه مؤمنانو ته د جهاد. ایکم منکم کو چرته ستاسو نه 20 شل کسان صابرون صبر کوونکي، یغلبون دی به زورور کېږي 200 په 200 باندې. یعنی یو کس به چې کوم دی نو د 10 کسانو مقابله کوي نو 20 کسه په 200 کسانو باندې دغه کېږي غالبه کېږي. و ایکم منکم 100، او کو چرته ستاسو نه 100 کسان یغلبون دا به غالبه کېږي 1000 من الذین کفروا په زرو هغه کسانو باندې چې هغې کافر دي، بانهم په سبب د دې چې هغې یو قوم دی لا یفقهون چې نه پوهېږي. نو دا اوله کې یو کس په مقابله د 10 کسانو کې چې کوم دی نو هغه چې مطلب یو کس به چې کوم دی نو هغه د 10 کسانو کافرو مقابله کوي او تښتي به ترې نه. بیا چې دی نو الله تعالی حکم راولېږو الآن خفف الله، وس الله تعالی اساني راوستله عنکم په تاسو باندې، وعلم او پوهه دی الله تعالی ان فیکم چې یقینا په تاسو کې ضعفا کمزوري ده. نو وس فایکم منکم 100، پس وس کو ستاسو نه 100 کسان دي صابرتون صبر کوونکي، یغلبون دا به زورور کېږي 200 په 200 باندې. نو یو کس په مقابله د 2 کسانو باندې چې کوم دی نو هغه حکم پاتې شو. نو دلته هم دا حکم چې نو منسوخ شو. نو په اسلام کې چې کوم دی نو ځینې حکمونه هغه منسوخ شوي دي. اوس دا نسخه چې کوم دی نو د دې یو څو قسمونه دي. دا خبرې به وروسته نه راځي نو اوس به چې نو دلته وکړو. کله کله په قرآن کریم کې داسې چل کېږي چې الله تعالی الفاظ چې دی نو هغه منسوخ کي خو حکم چې دی نو هغه پاتې. الفاظ د قرآن کریم هغه منسوخ شي، هغه د قرآن نه وځي، او بیا چې کوم دی نو د هغې هغه حکم چې دی نو پاتې. لکه قرآن کریم کې امام ابن کثیر صاحب ذکر کوي چې دا حکم دا الفاظو الشیخ والشیخة اذا زنیا فرجموهما نکالا من الله، چې شادي شده سړی او شادي شده زنانه
چې کله زنا وکړي فرجموهما نکالا من الله. دا په دې الفاظ باندې قرآن کریم آیاتو، خو بیا دا الفاظ چې کوم دی نو هغه منسوخ شو او دا حکم یې چې دی نو هغه پاتې دی. حکم یې څنګه پاتې دی؟ شادي شده زانی او شادي شده زناکاره زنانه هغه چې کوم دی نو هغه په کاڼو باندې ویشتلی کېږي. حضرت عمر رضی الله عنه فرمایي زما زړه دا غواړي چې دغه الشیخ و الشیخة اذا زنیا فرجموهما نکالا من الله دا د قرآن کریم په غاړه باندې چې کوم دی نو زه ولیکم، په یو طرف باندې ولیکم. خو بیا به خلک وایي چې حضرت عمر د الله په کتاب کې د ځان نه چې دی نو الفاظ سیوا کړه، د دې وجې نه چې دی نو نه لیکم. خدای چې کوم دی نو خلکو ته وویل خبردار، زه چې کوم دی نو یېرېږم چې داسې وخت راشي چې خلک دا وایي چې قرآن کریم کې موږ چې کوم دی نو د رجم دا حکم چې کوم دی نو هغه موږ ته نه دی میلاو، نو د دې وجې نه دا په قرآن کې دا د رجم خبره په اسلام کې چې دا بې ځای ده، چې زناکاره زنانه او سړی چې شادي شدی هغه به تاسو په کاڼو باندې ولئ. دا چې دی نو زیاتي حکم دی او دا چېرته په اسلام کې دا د ځان نه چا راوستی دی. نو دې وجې نه حضرت عمر به فرمایل الا قد رجم رسول الله و رجمنا، چې پیغمبرم په کاڼو باندې چې دی نو دغه زناکار ویشتلی دی او موږ هم ورسره ویشتلي دي، موږ هم د هغه سره چې کوم دی نو ملګري وو. او دا په دې زمانه کې چې دی نو داسې خلک راځي چې هغوی د قرآن کریم جوروالي ته چې دی نو نه رسېږي، احادیثو ته چې دی نو نه رسېږي، نو دغه قسمه اعتراضات کوي. اوس هم په دې میډیا باندې یو کس جاوید چودري په نوم باندې د چې دی نو د دې خبرې نه انکار کوي، د ویل چېرې دا سزا چې دی نو په شریعت کې نشته دی او دا د ځان نه چې دی نو چا جوړه کړې ده. نو دلته اوس الفاظ د قرآن کریم منسوخ شو خو ما هغه حکم چې دی نو پاتې دی. دا یو قسم شو. دویم قسم دا دی چې هغه الفاظ هم منسوخ شي او حکم د هغه الفاظو هم ورسره منسوخ شي. او دا به څنګه دا داسې لکه قرآن کریم کې سورة طلاق په باره کې راځي چې د هغې دا سورة طلاق وایي دومره اوږدو لکه څنګه چې سورة النساء اوږده ده، د سورة النساء په شان ته دغه سورت هم چې دی نو اوږدو، خو بیا د هغې هغه الفاظ هم منسوخ شو او د هغې هغه حکم او هغه هم چې دی نو منسوخ شو. دوه صحابه کرامو چې دی نو مونځ کولو او هغو یو صورت چې دی نو مخکې نه هغو ته یادو په مانځه کې بیا چې دی نو هغه ویلو، خو بیا چې کوم دی نو هغوی مانځه ته ودرېدل نو هغو نه هغه صورت چې دی نو هېر شو. سهار له چې دی نو نبي علیه السلام خوا ته رالل او نبي علیه السلام ته ویل چې دغه شان موږ ته یو صورت یاد اوس رانه هېر دی. نبي علیه السلام هغو ته وفرمایل چې دا د الله تعالی د طرف نه نسخه وه او دا منسوخ شو. اوس د هغې چې کوم دی نو حکم باقي پاتې نه دی، نو الفاظ سره د حکمه چې کوم دی نو هغه منسوخ شوي. دوه صورته شو. دوه قسمه شو. دریم قسم دا دی چې الفاظ به په قرآن کریم کې موجودي خو حکم به چې دی نو ختم وي، په هغې باندې به چې دی نو عمل نه کوي، لکه دقه راینا ټکې چې دغه په قرآن کریم کې موجود دی خو الله تعالی فرمایي راینا به نه وي. نو داسې نسخه چې دی نو هغه په قرآن کریم کې چې دی نو هغه شوې ده، ځینې حکمونه الله تعالی منسوخ کړي دي، خو په دې کې دقه مقصد و چې الله تعالی په علم کې و چې دا حکم به دې وخت نه دې وخته پورې چلیږي. لکه مثلا په احادیثو کې هم ځینې حکمونه منسوخ شوي، د هغې مثال به ذکر. نبی صلی الله علیه وسلم مدینې منورې ته لاړی، نو هلته به سپي چې کوم دی نو ډېر زیات و او خلکو به د سپو چې دی نو ډېر شوق کوه. نو نبی صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې تاسو کوم سپي وینئ بس وژنئ. نو صحابه کرامو به چې کوم دی نو هغه وجل. نو بیا نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل چې 3 قسمه سپي دي چې هغو ته به تاسو دا سپي به وژنئ خو لا نسخه پکې نه وراغلی، هر یو سپی به چې کوم دی نو وجلو. نو بیا یوه بوډۍ زنانه وه او هغه راغلې وه او د هغې څه ګډې بزې وې، نو د هغې څه سپی هم ورسه و، نو صحابه و هغه سپی چې دی نو وجلی. نو نبی علیه صلات وسلام خواله بوډۍ راله او شکایت یې وکړو. نو بیا نبی علیه صلات وسلام د هغې نه چې دی نو هغه ځینې سپي ترې ویستل چې دې ته به تاسو څه نه ویو. د هغې نه وروستو بیا نبی علیه السلام وفرمایل مالي وللکلاب، زما د سپو څه دښمني ده، بس ختم، اوس به تاسو سپو ته څه نه ویوئ. نو دا اوس حکم چې کوم دی نو مخکې د قتل د سپو او بیا چې دی نو هغه منسوخ شو، دا په احادیثو کې. او دغه رنګې نبی علیه صلات وسلام چې اول کله مدینې منورې ته هجرت وکړ او اول حکم د شرابو د حراموالي رالی، نو نبی علیه صلات وسلام صحابه کرامو ته وفرمایل چې دا کوم لوښي چې په هغې کې شراب جوړېږي دغه لوښي به هم تاسو نه استعمالوئ. نو صحابه کرامو هغه لوښي هم چې دی نو مات کړه. وروسته بیا چې دی نو اجازت وشو چېرې هغه د دې وجې نه وه چېرې ستاسو نفرت پیدا شي د شرابو نه، نو اوس چې کوم دی نو تاسو په هغې کې خوراک کولی شئ. دې ته ویلی کېږي نسخه.
او دا په قرآن کریم کې چې کوم دی نو اول علما کرام فرمایي چې 500 آیتونه چې دی نو هغه منسوخ شوي. دا ډېره باریکه مسله ده او وروستو د اولې دویمې سپارې په اول سر کې د نسخ حکم راځي، په هغې کې 4 پیرې الله تعالی دا فرمایي چې تاسو دې طرف ته مخ واړوئ، دې طرف ته مخ واړوئ، یعنې کعبې طرف. او د هغې هغه بار بار حکم الله تعالی ولې کوي؟ ځکه چې دا د نسخ د حکم اولنی هلته راغلی نو خلکو ذهن چې دی نو هغه نه قبلو. د دې وجې نه دا مسله لږه تفصیلي وایو چې د دې هغه مقصد ته موږ ورسېږو. نو قرآن کریم کې آیتونه چې کوم دی نو د هغې ما تاسو ته وویلې چې ځینې الفاظ د هغې موجود دي خو حکم یې چې دی نو منسوخ شوی دی. بیا ځینې علما کرامو په دې کې چې دی نو 500 آیتونه هغه منسوخ ګڼلي وو. امام سیوطي صاحب په هغې کې چې کوم دی نو داسې معنا د هغه آیتونو وکړله چې په څه ځای کې په هغې باندې عمل کېدلی شي. نور هغه حکم چې کوم مخکې وو هغه حکم منسوخ دی، خو د هغه آیت داسې مطلب یې بیان کړی دی چې په هغې کې په څه ځای کې چې کوم دی نو عمل په هغې باندې کېدی شي. نو 20 آیتونه داسې پاتې وو چې په هغې باندې په یو ځای کې عمل نه شو کېدی، یعنې هغه بالکل مکمل منسوخ وو. بیا امام شاه ولی الله رحمه الله تعالی چې دا نږدې هندوستان کې تیر شوی دی، هغه په هغه 20 آیتونو کې په 15 آیتونو کې داسې یو مطلب بیان کړی دی چې مطلب یې غلط نه دی، خو مطلب داسې حالات پیښېدی شي چې که چېرته داسې حالات نو بیا په دې آیت باندې چې دی نو عمل کېدلی شي. نو صرف 15 آیتونه چې دی نو هغه پاتې وو او په هغې باندې چې کوم دی نو مطلب په یو صورت هم د هغې داسې نه و، یو شکل هم د هغې داسې نه و چې په هغې باندې عمل ممکن وي. بیا مولانا حسین علي صاحب او د هغه شاګردان شیخ القرآن غلام الله خان صاحب او دغه رنګې شیخ القرآن امام محمد طاهر صاحب د پنجپیر والا، هغو چې دی نو هغه 15 آیتونو کې داسې مطلب او معنا بیانه کړې ده چې په هغې کې چې دی نو بیا عمل په هغې باندې داسې عمل کېدلی شي په یو وخت کې چې هغه آیت چې دی نو هغه بې ځای پاتې نه شي. اوس د دې دا مطلب هم نه دی چې مخکنو امامانو کوم آیت مطلب بیان کړی چې دا 1500 آیتونه منسوخ دي، ګڼه هغه په غلطه و نه، هغې په صحیح و، هغو مطلب صحیح و، او چې دا چای داسې معنا کړې ده چې په هغې باندې عمل کېدلی شي. د دې مطلب دا دی چې یاره د آیات دا حکم چې کوم دی نو په هر صورت کې منسوخ نه شي، داسې یوه معنا پکې موږ وکړو چې په یو ځای کې چې کوم دی نو هغه ښه پاتې شي او په هغې باندې عمل وشي. لکه مثلا یو آیت دی په هغې کې چې کوم دی نو باقي علما کرام فرمایي چې په دې باندې عمل نه کېږي او دا منسوخ دی. لکه دویمه سپاره 26 نمبر صفحه تاسو راوړو، آیات نمبر 180 کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا الوصیة للوالدین والاقربین بالمعروف. کتب علیکم اول د آیات هغه مطلب بیانومه چې په هغې باندې آیات باندې عمل چې دی نو هغه ناجایز دی. بیا به هغه مطلب بیان کو چې کوم زمونږ استادانو بیان کړی دی چې په هغې باندې بیا عمل کېږي. کتب علیکم فرض کړی شوي دي په تاسو باندې اذا حضره کله چې حاضر شي احدکم یو تن تستاسو نه الموت علامات د مرګ، یو سړی په ځان باندې پوه شي چېره زما د مرګ وخت چې دی نو نږدې دی او هغه چې دی نو مال پرېښی دی، ان ترک خیره که چېرته یې پرېښی مال په ده باندې څه شی فرض دی؟ الوصیتو وصیت کول للوالدین د مور او پلار دپاره والاقربین او د خپلو خپلوانو دپاره بالمعروف په ښې طریقې سره. لا آیت الله تعالی نو رالیږلی د میراث او د میراث حصې الله نوې مقرر کړي چې په مال کې د زوی دومره حصه، د لور دومره حصه، د ښځې دومره حصه، د خاوند دومره حصه، د مور او پلار دومره حصه، دا لا نوې مقرر شوي. نو الله تعالی حکم کړی و چې تاسو به چې کوم دی نو کوم یو کس په ځان باندې پوه شي چې په ما باندې چې کوم دی نو اوس مرګ را روان دی او مال پاتې دی، نو دا دې ولیکي پلانکي دپاره دومره حصه شوله زما په مال کې، پلانکي دپاره دومره حصه، مور او پلار خپلو خپلوانو دپاره دې وصیت وکړي. اوس د آیت دا مطلب چې کوم دی نو په دې باندې عمل بالکل نه کېږي. ولې؟ ځکه اوس چې کوم دی نو الله د میراث حکم را لیږلی دی او حصې الله مقرر کړي دي. ما او تا ته چې کوم دی نو د دې ضرورت نه دی پاتې چې موږ حصې اوس مقرر کړو، چېرې زه مرمه زما زوی له به دومره ورکړي، زما پلار له به دومره ورکړي او نوسي او نوسۍ او لور له چې کوم دی نو به دومره ورکړي او ښځې له به دومره ورکړي. ولې؟ ځکه چې یوصیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین کې د ټولو حصې الله تعالی چې دی نو بیان کړي دي. نو اوس ته داسې چل نشي کولی چې ته کله مرې او ته چې دی نو دا وصیت وکړي، ځکه حدیث مبارک کې راځي لا وصیة لوارث، چې ستا کوم کس وارث دی او هغه ستا نه
حصہ چې کوم دی نو اخلي په میراث کې، هغه دپاره به ته وصیتونه نور نه کې. نو دا آیت مکمل منسوخ شو چې اوس څوک د چا دپاره چې کوم دی نو وصیت نشي کولی چې زما په مال کې پلانکي وارث له به چې دی نو دومره مه وکړي. خو ګوره دوه خبرې دي، ځان په دې باندې پویه کوي. یو د خپل وارث دپاره چې شریعت د چا دپاره حصه مقرر کړې ده د هغه دپاره وصیت کول دي. یو چې د چا دپاره حصه ستا په مال کې نه ده مقرره، شریعت هغه چې نو ستا وارث نه جوړوي، نو دا دواړه جدا جدا کسان دي. نو د خپل وارث دپاره چې د چا دپاره حصه مقرره ده د هغه دپاره به ته وصیت نه کوې چې زما د مال نه هغه له دومره ورکړي. او چې د چا دپاره حصه ستا په مال کې شریعت نه ده مقرر کړی د هغه دپاره بیا ته چې دی نو وصیت کولی شي. لکه مثلا لرې څوک چې کوم دی نو هغه کمزوری دی، مثلا یتیم دی، او ته وایې چېرې زما په مال کې به پلانکي یتیم له چې دی نو دومره حصه ورکړي، نو ستا دا وصیت د هغه دپاره بیا جایز شو او بیا به مال درې ځای کړی شي او ستا چې کوم وصیت دی دا به د درېیمې حصې نه پوره کېږي، د ثلث او د تهایي نه به چې کوم دی نو هغه پوره کېږي. که وصیت پوره شو او څه مال پاتې شو دا به د دې نور مال سره یو ځای کېږي د دغه دوو حصو سره او په ټولو وارثانو باندې به بیا تقسیمیږي د هر چا د حصې او د فیصد مطابق. او که چېرته وصیت ستا د هغه مال نه پوره نه شو، لکه درېیمه حصه ستا د مال چې لږه وه او وصیت تا د ډېرو پیسو کړی و، نو بیا چې څومره درېیمه حصه ده بس هغه ټوله به پکې ورکړي، او چې کوم دوه حصې پاتې شوي په هغې کې به ستا وصیت نه قبلېږي. هغه ځکه هغه الله تعالی د مخکې نه چې دی نو د وارثانو دپاره جوړه کړې ده او ستا حصه په هغې کې نشته دی. دا اوس د دې آیت مطلب شو. په دې باندې چې کوم دی نو آیت باندې عمل کول جایز دی. اوس دویم د آیت دویم مطلب چې زموږ استادانو کوم ذکر کړی دی په هغې باندې په آیت باندې چې دی نو مطلب عمل چې دی نو صحیح دی او مطلب صحیح دی. کتب علیکم دا دویمه معنا، کتب علیکم فرض کړی شوي دي په تاسو باندې اذا حضر کله چې حاضر شي احدکم الموت یو تن تاسو نه علامات د مرګ ان ترک خیرا که چېرته یې پرېښی مال الوصیت وصیت کول للوالدین د مور او پلار دپاره. څه مطلب د مور او پلار دپاره؟ یعنی دا کس به وصیت وکړي چې کله مري وصیت به وکړي د خلکو ته د مور او پلار ته خپل خپلوان ته چې ګوره زه مسلمان یم، زما چې څومره مال دی دا به تاسو چې دی نو شریعت مطابق زما چې کوم وارثان دي په هغو کې به چې دی نو تقسیم کوي. او داسې نه چې تاسو یا زما ورونه یا تاسو چې کوم دی نو په دې کې په دې باندې قبضه ولګوئ او چې کوم شرعي وارثان دي هغه شرعي وارثان چې تاسو ته محرومه کوي. نو دا اوس صحیح شو چې ته د دې خبرې وصیت وکړې چې زما مال د شرعي چې کوم حصې دي د هغو مطابق تقسیم کړه. نو اوس دا آیت صحیح شو، په دې باندې اوس عمل کول جایز دي. نو ځینې علما کرامو د دې دا مطلب بیان کړی دی چې آیات کې داسې یو معنا وکړی شي چې په هغې باندې په یو ځای کې عمل ممکن. نو او دا علما کرام داسې ولې کوي؟ هېڅوک هم چې کوم دی نو د نسخې نه هغه منکر نه دي. یو ابو مسلم اصبهاني دا یو عالم هغه ته منکر و، هغه چې قرآن کریم کې نسخه نشته دی، خو ټول علما کرام فرمایي چې د هغه دا خبره هسې بې ځای ده او قرآن کریم کې آیتونه چې دی نو منسوخ شته دی. د خدای بلا اوس ما ذهن ته راځي خو درس چې کوم دی نو هغه اوږدېږي، نو دغه چې دی نو منسوخ شوي دي. نو اوس دا علما کرام چې کوم داسې آیتونو کې داسې مطلب کوي معنا ذکر کوي چېرې دې معنا باندې په یو ځای کې عمل وشي، په دې آیت باندې عمل وشي، د هغو مطلب څه دی؟ د هغو مطلب دا دی چې نن سبا دور داسې دی چې هغې ملحدین زیات دي او چې کوم اعتراض به یهودو کو چېرې نعوذ بالله الله تعالی ته ولې پته نه وه چې دا آیات یې رالیږو بیا وروسته ختمولو. دا خو داسې ده لکه چې حکومت چې کوم دی نو هغه اعلان وکړي چېرې په کرونا کې اعلان کړی و چېرې تاسو به د کورونه نه راوځئ او بیا چې دی نو اوس وایي چېرې موږ غټه غلطي کړې وه، کاروبار هم چې دی نو بند کړی و د هغې د وجې نه د ملک چې کوم دغه دی تجارتي دغه د سطح و هغه ډېره چې راښکته شول او اکنامیک چې دی نو خراب شو او موږ غلطي کړې وه. دا خو چې دی نو د عامو خلکو حکمونه بدلول دي، الله تعالی داسې حکم نه کوي. نو دی دغه علما کرام فرمایي چې دا ملحدین او سیکولر خلک بیا داسې قسم اعتراضات کوي چې ولې الله تعالی ته پته نه وه. نو موږ د آیات داسې مطلب بیان کړو چې په هغې باندې عمل په یو ځای کې ممکن شي چې هغو له د اعتراض کولو چې کوم دی نو مقور نه شي. اوس د آیات معنی ته چې دی نو ګورئ دوه قسمه درې قسمه موږ د نسخې ویلو، نو هغه دواړه چې کوم دی نو په دې کې راځي، بلکې درې واړه پکې راځي. ما ننسخ من آیت، هغه چې منسوخ کو موږ من آیت یو آیت منسوخ یې کو ستاسو نه چې دی نو هیر کو، نو مطلب لفظ مولا منسوخ کو او معنا او حکم یې چې نو منسوخ شي. یا مطلب دا دی چې لفظ د هغې چې کوم دی نو پاتې او حکم یې چې نو منسوخ شي.
ما لکه دغه راعینا ما ننسخ من آیت هغه چې منسوخ کو موږ من آیت یو آیت او ننسها یا هیر کو هغې لره بالکل د هغې هغه لفظ منسوخ شي او د هغې هغه حکم هم چې دی نو منسوخ شي د خلکو نه چې دی نو هیر کو او د نبی علیه صلات وسلام د ذهن نه چې کوم دی نو هغه وباسو نو داسې هم ډېر حکمونه هغه الله تعالی منسوخ کړي دي او ننسها یا هیر کو هغې لره د دې پیغمبر د ذهن نه نأتي نو راوړو موږ بخیر منها غره حکم غره آیات دا غینا او مثلها یا پشانت دا غی یعنی مطلب چې کوم آیات موږ منسوخ کو یا د مؤمنانو د پیغمبر د ذهن نه چې وباسو نو دا غي په ځای باندې موږ بل آیت راوړو چې هغه دا غی نه ډیر غوره یا دا غي پشانت اوس اعتراض راځي چې قران کریم آیتونه دا به څنګه چې رزنی پکې خي او ځنی پکې نه خي دا غي جواب دار چې خو نه کوم مطلب دا نه چې دا غي په خپل چې کوم نه ځنی آیتونه پکې خدي او ځنی چې خنه دي نه آیتونه د قران ټول خدي خو مطلب دا دی دا کون کې چې کوم نه داغو د لپاره پکې سہولت نو یو حکم یو آیت الله منسوخ کی پاره کې یو حکم هغه مشکلی داغه په ځای باندې الله وی داغه نه زب بهتر راوړم مطلب دا چې آسان حکم پاره باندې عمل هغه ته آسانی لکه مثلا د یو مسلمان مقابله د لاسو کافرانو صدا ګرانه او داغه په ځای باندې الله تعالی بل حکم راوړو الان خفف الله عنکم نو د یو مسلمان مقابله د دوو کافرو هغه آسان شوله نو دې دا مطلب شو علم تعلم آیت نه پویا ان الله چې یقینا الله تعالی علی کل شیء قدیر پاره شی باندې پاره شی باندې قدرت والا دی علم تعلم آیت نه پویا ان الله چې یقینا الله تعالی له ملک السماوات خاص داغه لپاره بادشاہي د اسمانونو دا ول ارض او د زمکه دا و مالکم او نشته تاسو د لپاره من دون الله سوا د الله تعالی نه ولی څوک دوست ولا نصير او نسوک مددگار ام تريدون آیا غواړئ تاسو ان تسالوا رسولکم دا چې تاسو ته پوښتنه وکړئ د خپل پیغمبر نه کما سئل موسی من قبل لکه څنګه چې ته پوښتنه کړې شوې د موسی علیه السلام نه مخکې من قبل مخکې الله تعالی مؤمنانو له دې خبرې تنبیه ورکړي چې د پیغمبر نه به ته پوښتنه نه کوئ لکه څنګه چې د موسی علیه السلام نه به خلکو ته پوښتنه کول اوس د موسی علیه السلام نه خلکو څنګه ته پوښتنه کړي شپږمه سپاره تاسو راوړو یو تپوس هغه چې الله تعالی الته ذکر کړی دی او بلکې یو تپوس خو هغه موږ ومویلو شپږمې سپاره اولنۍ پاڼه 93 نمبر صفحه آیات نمبر 153 یسألک اهل الكتاب ان تنزل عليهم كتابا من السماء پیغمبر استانه دا يهود تپوس کوي چې تر اولیږي علیهم په دیو باندې کتابا من السماء یو کتاب د برنا 153 آیات یو کتاب د برنا نو ته مخه پکې غولې فقد سالو موسی ځکه چې دوی ته پوښتنه کړې د موسی علیه السلام نه اکبر د ډېرې لوی خبرې من ذالک د دینا هغه څنګه فقالو ویلو دی ارین الله جهرتن راوخه و مونږ ته الله تعالی جهرتن په ډاګه باندې په ښکار باندې لکه الته مخکې مونږ ویلو چې په تور کې الله تعالی کله دیو سره خبرې وکړې نو دوی چې مونږ نه منو لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرتن دغه رنګ د موسی علیه السلام نه بل تپوس څنګه کړو لکه تاسو راوړو نه هم سپاره صفحه نمبر 151 او آیات نمبر دی 138 وجاوزنا ببني اسرائيل البحر چې کله بني اسرائیل د مصر نه روان شو او هغه چې دینو پورې وتل په دریاب باندې فاتو پسرال دی علی قوم په یو قوم باندې یا کوفونا چې هغه من جورانو من جوري کول علی اصنام په بوتانو باندې علی اصنام لهم په بوتانو باندې چې دیو د بوتانو خاطه دی ناستو نو دی بني اسرائیل چې موسی علیه السلام ته سویلی یا قالو ویل دی یا موسی اجعل لنا جوړ کته زمنګ د پاره الہ یو معبود کما لهم الها لکه څنګه چې د دیو د پاره یو خدای دی د دې چې څنګه بوتان پراته دي دسی چې ته زمنګ د پاره چې یو بوت جوړ کا نو ګور څومره خطرناک خبره دیو د موسی علیه السلام نه پوښتنه او ته پوښتنه دي کړو نو دسی الله تعالی فرمایي تاسو به د پیغمبر نه ته پوښتنه چې دینو نه کوي او صحابه کرام عجیبه چې دینو خلکو عبد الله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي چې صحابه کرام سه عجیبه خلکو د نبی رسول الله نه د دینه پس چې دینو یو ته پوسم نو کړي صرف نه ته پوسونه دي چې هغه الله تعالی ذکر کړي یسالونک هغه الله تعالی به چې ذکر کړي دي او داغه جواب هم چې دینو به کړی دی او صحابه کرام فرمایي چې موږ به د دې خبر انتظار کوو چې څوک باندې چې راشي او هغه چې دینو د نبی رسول الله نه ته پوس وکي او موږ کینو او د نبی رسول الله د خلینو داغه جواب وو ځکه ډیر چې کوم دینو داغه به ارمانو خو ته پوس به نه کولو ولی ځکه چې الله تعالی منع کړیو البته ته پوس چې کوم دینو داغه یو څو قسمونه دي هغه ته به خو د نبی صلی الله علیه وسلم نه
یو کس تپوس وکړو، تپوس یې څه وکړو چې د حج مسله نبی علیه السلام بیان کړه. نو هغه کس ویلې العامنا هذا یا رسول الله ام للابد، چې دا حج واجب دی یا فرض دی. نو آیا دا صرف په دې کال باندې دی که نه په هر کال کې چې نو فرض دی په مسلمانانو باندې؟ نو نبی علیه الصلاة والسلام خاموشه شو، بیا خاموشه شو، بیا تپوس وکړو، بیا خاموشه شو. نو بیا نبی علیه الصلاة والسلام هغه ته وفرمایل چې ضروني ما ترکتکم، چې څو پورې ما تاسو ته څه نه ویلي نو بیا تاسو ما پرېږدئ، ما نه تپوسونه مه کوئ بې ځای. ولې که چېرته زه ووایم چې دا به په تاسو باندې په هر کال باندې نو بیا خو به ډېره ګرانه شي. هغه چې لرې په لرو لرو ملکونو کې کوم مسلمانان اوسېږي هغې به بیا څنګه راځي؟ په هر کال باندې حج په هر چا باندې فرض شو، ټوله دنیا به راماتې، څنګه به چې کوم دی نو حج کېږي؟ نو نبی علیه الصلاة والسلام هلته وفرمایل چې او بیا بخاري او مسلم کې روایت دی چې هغه کس چې کوم دی نو د هغه جرم ډېر زیات دی چې د هغه د بار بار تپوسونو د وجې نه الله تعالی یو شی چې دی نو هغه په مسلمانانو باندې لازم کړي او فرض کړي. الله لازم کړی نو خدای تپوسونه کوي او بیا چې کوم دی نو په هغه باندې خبره ګرانه شي، لکه څنګه چې بني اسرائیلو د غوا په باره کې تپوسونه کول او خبره ته چې کوم دی نو ګرانه شوه. نو دې وجې نه د تپوسونه د نبی علیه الصلاة والسلام نه صحابه کرامو د ځینو مسلو په باره کې نه کول چې دا به دا داسې دي او که دا داسې دي. باقي پاتې شو د هغو په ذهن کې کوم اعتراض به و د یوې مسلې په باره کې چې د دې نه زه نیمه خبر، هغه خو بیا هغې ته استعلام ویلی کېږي، هغه بې ځای تپوس نه و، هغه بیا جایز و. ځینې خلک یو ځای ته سړی لاړ شي بس یو کس یې هغه به ښه ستا خلاف وي خو بس بې ځای به نه تپوسونه کوي، ښه دا مسله څنګه ده او دا څنګه ده او دا څنګه ده، هسې به دې راګیروي. نو دا بې ځای تپوسونه چې دی نو دا نه دي کول پکار. او نو دې کې الله تعالی دغه بې ځای تپوسونو په باره کې فرمایي ام تریدون، آیا تاسو غواړئ ان تسألو دا چې تاسو تپوسونه وکړئ رسولکم د پیغمبر خپل نه کما سئل، لکه څنګه چې تپوسونه شوي د موسی علیه الصلاة والسلام نه من قبل مخکې. ومن یتبدل الکفر، او هغه څوک چې په بدل کې واخلي کفر بالایمان په مقابله د ایمان کې، فقد ضل پس خامخا خطا شو ده، سواء السبیل گمراه شو ده، سواء السبیل د سیده لارې نه. ود کثیر من اهل الكتاب لو يردونکم، ارمان کوي غواړي کثیر من اهل الكتاب ډېر د اهل کتابونه لو يردونکم دا چې غواړئ تاسو لره من بعد ایمانکم وروستو د ایمانونو ستاسو نه کفارن کافران. دا د کافرو چې کوم دی نو دا چې نو لوی ارمانو چې موږ به څنګه دا مؤمنان چې دی نو واړو. لکه تاسو را واړوئ درېمه سپاره صفحه نمبر 54 او آیات نمبر دی 69. ودت طائفة من اهل الكتاب، غواړي وډله د اهل کتابونه لو یضلونکم دا چې ګمراه کی تاسو لره، وما یضلون او دی نشي ګمراه کولی الا انفسهم مگر خپل ځانونه، وما یشعرون او دی نه پوهېږي. ودت طائفة غواړي وډله، دا چې څنګه الله تعالی مخکې فرمایلی و چې یوه ډله چې دی نو هغه غواړي دا یې مقرر کړي و. څنګه یې مقرر کړي و؟ آیت نمبر 72 ته تاسو وګورئ. وقالت طائفة من اهل الكتاب، یوه ډلې د دې لپاره مقرر کړې وه د نبي علیه السلام په زمانه کې چې تاسو به مؤمنانو ته چې دی نو دا ووایئ سهار کې به مؤمنانو خواله ورشئ ستاسو داسې ښایسته دین دی بس موږ منلی دی موږ په ایمان راوړو، او مازدیګر کې چې کوم دی نو بیا تاسو د هغو خواله ورځئ. وکفرو آخره، او کفر کوئ د هغو په دې دین باندې په آخر د ورځې کې. بیا ورته ووایو یاره موږ خو مولانې وو، موږ چې کوم دی نو کتابونه ویلي دي او موږ ته پته وه چې دا ستاسو دین چې کوم دی نو موږ ته داسې ښه ښکاره شو، خو چېرې موږ کله دې دین ته راننوتو دې کې موږ هغه حکمونه وکتل نو موږ ته پته ولګېده چې دا صحیح دین نه دی. دا د څه لپاره؟ لو یضلونکم چې دا تاسو ګمراه کي، چې څنګه هغه وخت کې اوس هم چې کوم دی نو باقاعده د دې لپاره مدرسې چې کوم دی نو هغې جوړوي چې د مسلمانانو په نظر کې دا دین چې کوم دی نو هغه شکی ښکاره کړي او قرآن کریم باندې اعتراضات وکړي. دې ډلو ته چې کوم دی نو مستشرقین وایي، هغې ځینې پکې داسې دي چې هغو باقاعده د بخاري شریف داسې شرح یې لیکلي چې ډېر لوی خدمت یې کړی دی، خو د دې دپاره نه چې الله رانه راضي شي، دي هغه په خپل کفر باندې په 6مه درجه کې زموږ یو کتاب و د هغې یوه شرحه ما کتله او هغه شرحه چې کوم دی نو هغه انګریز لیکلې وه او هغه کس ترجمه کړې وه، لکه لیکلې په انګریزۍ کې وه خو هغه بیا چا د هغې ترجمه کړې وه اردو عربۍ ته راړولې وه، بیا هغه ته لیکلي په دغه نوم سره چې علیه ما یستحقه، په دې د الله تعالی هغه څه چې دی مستحق دی. مطلب د خو کافر خدمت یې کړی دی د کتاب، خو کافر نو هغه د دې دپاره نه چېرې زه په جنت ته لاړ شم، هغه د دې دپاره چېرې زه
د مسلمان دې کې څه غلطیانې راوباسم او مسلمانانو په نظر کې دا چې کوم دی نو کمزور ښکاره کړم او هغوی پې ګمراه کړم او دا فکري جنگ دی او دا چې دی نو چلیږي د مسلمانانو دا قرآن کریم ډېر عظیم الشان کتاب دی یو کتاب هم د هغو نه داسې نه دی پاتې چې په هغې کې هغو دا چمجي نه یې رایستلي او دا داسې مسلې پکې نه یې رایستلي چې هغې کې غلطي خو قرآن کریم خو حق کتاب دی نو داسې یوه ډله به خامخا بل آیت تاسو راواړوئ او دا دویمه سپاره ده صفحه نمبر 32 او آیات نمبر دی 217 دا خبر الله تعالی ذکر کوي چې دا به همیشه وي داسې نه ده چې نبی علیه السلام په زمانه کې وو او خلک به ګمراه کول اوس نشته دی آیات تمیز نه چې دی نو الله تعالی فرمایي ولا یزالون یقاتلونکم حتی یردوکم عن دینکم ان استطاعوا ولا یزالون او همیشه به دا کافر یقاتلونکم چې تاسو سره به جنګیږي حتی تر دې پورې یردوکم چې واپس کی تاسو لره عن دینکم د دین د دینه د دین ستاسو نه ان استطاعوا که چېرته د دې طاقتي که چېرته طاقت وشو نو تاسو به د دې دین نه د اسلام نه چې دی نو واړئ نو دا به لا یزالون دا به همیشه نو دلته الله تعالی فرمایي ود غواړي کثیر من اهل الكتاب ډېر د کتاب والو نه لو یردونکم دا چې واپس کی تاسو لره من بعد ایمانکم پس د ایمان راوړلو ستاسو نه کفارن کافران حسدا من عند انفسهم ولې دا غواړي حسدا د وجې د کینې نه من عند انفسهم د طرفه د نفسونو د دی نه من بعد ما تبین لهم الحق پس د دې نه چې ښه واضحه شو دی ته حق دا د حسد د وجې نه حسد ډېر عجیبه شی دی امام اسماعیل صاحب هغه فرمایي لوی عالم دی هغه ما یو بانډچي نه واورېدل چې ما رأیت مظلوما ما رأیت ظالما اشبه بالمظلوم من الحاسد چې ما داسې یو ظالم چې دی نو ونه لیدو چې هغه د مظلوم سره ډېر مشابه د چا نه ډېر ظالم د حسد کوونکي نه چې دا حسد کوونکی یو طرف ته ډېر غټ ظالم دی چې بل چا باندې الله یو نعمت کړی دی یو احسان یې پې کړی دی او دا اوس په دې کې نعمت او احسان د هغه سره الله تعالی کړی دی په بل باندې او دا چې اوس د دې سره د دښمني ده نو په دې باندې دا ظالم شو چې هلکه خو د الله نه ته م وغواړه که نه ته د هغه سره ولې دښمني کوې د الله نه یې وغواړه چې تا الله تعالی درکړي چې څنګه یې هغه له ورکړی دی خو بل طرف ته دا مظلوم هم دی ولې مظلومه په دې اعتبار سره دی چې دا په ځان باندې چې دی نو زیاتی کوي اوس دا په هر وخت کې چې څومره وخته پورې د دې بل څه دا نعمت وي نو بس دا به چې نو په ظلم کي او بیا په ځان باندې به چې نو ظلم کوي نو هغه دا چې کوم دی نو غټ ظالم دی خو مشابه دی ډېر د مظلوم سره او مشابهت د مظلوم سره ډېر دی حسدا من عند انفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا پس تاسو مخ واړوئ د دې نه فاعفوا پس معافي وکړئ تاسو واصفحوا او مخ واړوئ د دې نه حتی تر دې پورې یأتي الله بامره چې راولېږي الله تعالی راولي الله تعالی بامره حکم خپل د دې آیات مبارک علما کرام فرمایي چې دا آیات منسوخ شوی دی څنګه منسوخ شوی دی وایي دا آیات چې کوم دی د دې حکم دا و چې کافرو د طرف نه ستاسو کم ظلم زیاتی کېږي هغې باندې چې نو تاسو معافي کوئ هغو ته او د هغو نه مخ اړوئ درګذر ورته کوئ خو کله چې کله الله تعالی خپل حکم راولېږي او عبدالله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي چې بیا الله تعالی حکم راولېږو چې قاتل المشرکین کافة تاسو د مشرکانو د ټولو سره چې کوم دی نو اوس جنګېږئ نو مطلب دا آیات چې اوس منسوخ شوی دی په ظاهره کې دغه آیات چې کوم دی نو موږ ته هغه ښکاري چې هغه منسوخ خو د دې ځینې علما کرام دا مطلب بیانوي چې د هغه حکم په ځای باندې باقي پاتې کېږي لکه مثلا په یو ځای کې مؤمنان دي او هغو باندې کافر چې دی نو ظلم زیاتی کوي خو د دیو چې کوم دی نو دومره طاقت نشته چې د هغو مقابله وکړي که راپاڅېږي نو نور هم چې دی نو خرابېږي نو الله تعالی فرمایي چې څو پورې ستاسو طاقت نه برابر شوی هغه وخته پورې اوسه ګزاره کوئ نو د دې آیات حکم چې کوم دی نو هغه دی بیا منسوخ نشو په خپل ځای باندې پاتې شو الله تعالی دې زموږ د دې استادانو سره ښه وکړي او د هغو درجات دې اوچت کړي چې قرآن کریم دومره لوی خدمت یې کړی او داسې یو آیات نه دی د اول نه ول اخره پورې ټولو آیاتونو کې چې کوم دی نو د هغو دومره جوور تحقیق ان الله یقینا الله تعالی علی کل شیء قدیر پر یو شی باندې قدرت والا دی واقیموا الصلاة الله فرمایي لا جهاد حکم نه دی را لګره خدا مونږ او داس او روزه د دې خو خیل ساتي وس چې تاسو د جهاد حکم ته په انتظار وي نو دا غینه مخکې دا کوي واقیموا الصلاة او پابندي کوي د مانځه او اتو الزکات او ورکوي زکات وما تقدموا واغه چې تاسو مخکې کوي لانفسکم د خپل ځانونو د پاره من خیر د خیر نه د څنګه کائنات تجدوه تاسو به پیدا کوي هغه لرا او به مومي هغه عند الله د الله تعالی سره
ان الله یقینا الله تعالی بما پاس باندې تعملون چې کوي بصیر لیدونکی دی بینا دی هغه چې نو الله تعالی هغه لرینی وما تقدموا لانفسکم انسان چې کوم یو عمل کوي الله تعالی فرمای هغه کې د نیت چې نو برابر کی او هغه مخې ته چې نو دی ولېږي او ځان د پاره چې کوم دی نو هغه ذخیره کی او په دې باندې چې کوم کله دا آیت د سړي ذهن ته پری وځي چې د آخرت د پاره څه اعمال لېګل پکار دي ژوند روان دی او اعمال چې کوم دی نو هغه کیږي نه نو پکار ده چې هغه مخې ته شي هغه څه اعمال ولېګل شي نو هغه الله تعالی به توفیق د نیکو چې نو ورکي وي خلک چې نو دا تاسو کوي چیرې پلان کې مر شو څه مال بچو د پاره څه مال چې نو هغه پریخي دی وکنه نو دې ته سوچ پکار دی وما تقدمو چې څه مخ کې چې نو ولېګا روستو خاصم پاتې کیږي خو مخ کې ته چې نو څه ځان د پاره ولېګا اعمل لنفسك قبل موتك عمل وکړه د خپل ځان د پاره مخ کې د مرګ نه او ولدتك امك يا ابن ادم باكيا والناس حولك يضحكون سرورا ابن ادم چې تکله پیدا شوی نو تا چې کوم دینو جړل او خلک چې دینو ستا خواته ولاړو او هغه چې دینو خندل چیرې سړی کاکې چې دینو هغه راغلی هغه د خوشحالۍ نه خندلی فعمل لنفسك ان تكون اذا بكوا في يوم موتك ضاحكا ومسرورا دسي عمل وکا چې کله ته چې کوم دینو به وفات کیږي نو چې داغه هغه بدل خلاص کی بدل دا چې کله ته پیدا شوی نو هغه خاندل او تا چې دینو جړل نو وست دسي خسته اعمال وکا چې کله پتا باندې مرګ راځي نو چې هغه جاړي ټول پتا په چیرې دومره کسړې مړلې او ته چې دینو خاندي د خپل نیک اعمالو د وجنه وما تقدموا وغه چې تاسو مخکې کوي له انفسکم د خپل ځانونو د پاره من خیر د سنې کای نه تجدوه بیا به مو تاسو غیلر عند الله د الله تعالی سره ان الله یقینا الله تعالی بما پاس باندې تعملون چې کوي بصیر لیدونکی دی آیاتونه سندې د رکوع ته رسو وقالو اوایدی لن يدخل الجنه دا د يهودو هغه ارمانونه دي چې هغه به دعوی کولې دعوی بغیر د دلیل لن يدخل الجنه هیڅ ری بنن نوزي جنت ته الا مگر من کان غسوک هودن چې يهودي دا به د يهودو ویناوه چې بس يهود به جنت ته ځي او عیسایانو به څنګه ویل نصارا او نصارا او یا عیسایانو د سینه چې دی هر یو بویلی چې یا به يهودي یا به عیسایان زینا يهود بویل منګ بزو عیسایانو بویل منګ بزو تلک امانیهم الله تعالی په دې باندې رد کوي تلک دغه امانیهم ارزوګانی د دې دی امیدونه د دې دی شیخ غلام الله خان سے فرمائے تلک امانیهم یہ ان کے بکواسات ہیں ځان نه چینو لګی دي قول د پیغمبر هاتو راوړی برهانکم مضبوط دلیل خپل ان کنتم صادقین کو چرته تاسو رښتینی وای مخکې متداول وقالوا لن تمسنا النار الا اياما معدوده بلا ولنا یعنی دا بلا چې راشي نو مطلب دا چې دا مخکنی خبره نه ده اصل قانون دار الته منګ ویلو بلا ولنا من اسلم شیخ غلام الله خان سے هغه دلته دسی فرمای بلا ایسا نہیں من اسلم قانون سن لو من اسلم چاچ غاړه کې خدا من اسلم چاچ کې خدا لا وجهه غاړه خپل لله الله تعالی تا او هو محسن په دسی حال کې چې دا نیکی کوونکې فله پس د لپاره اجره اجر د بی عند ربه پنځ درب د باندې نو مطلب دا یو غاړه کې خدا الله تعالی تا او بل دا غي سره سره چې کم دینو هغه نیکی وکړه امام ابن کثیر سے په دې باندې چې کم دینو یو خسته خبره ذکر کړي په دې آیات باندې او هغه فرمایي چې هر یو عمل لپاره چې کم دینو چې کم د الله په نسبت باندې قبليږي دوه شرط دي یو شرط چې کم دینو دا دی چې هغه عمل به د الله لپاره خالصي بالکل خالص یعنی مطلب د ریاکاری لپاره بنئ د چا د خودلو لپاره شهرت یا د بل مطلب لپاره بنئ یو پکې دا چې هغه به خالصي او دویم دا دی والآخر ان یکون صوابا چې دغه عمل به چې دینو صحیح موافقا للشریعت د شریعت سره به چې دینو برابري نو کوم یو عمل چې هغه د سينو یا هغه چې دینو د شریعت سره برابر خو هغه کې چې دینو اخلاص نو نو هغه به د الله په نسبت باندې چې کوم دینو نه قبلي یا هغه عمل کې اخلاص وو خو هغه د شریعت مطابق نو لکه عید میلاد النبی چې دوی یې موږ خو پکې زمونږ مقصد خدا دی چې موږ د نبی رسول الله سره چې دنو خپل محبت ښکارا کو احترام کو او عزت ولا کو کنه نو دلته د دې نیت خو صحیح دی خدا عمل د شریعت مطابق نه دی نو دی وجنه هغه به رسته فرمای وای چې دا کم دا پیران میران دي دا چې کم څومره کارونه کوي ورمنګ ذکر اذکار کو په زور باندې او خلک چې راجم کوي
او بیا چې کوم دی نو په زوره باندې هغه ذکر اذکار کوي وایي اگر چې دی په دې کې مخلص دی خو د عمل د شریعت مطابق نه دی نو د الله تعالی په نسبت باندې دغه عمل چې نو قبول نه دی نو د هر عمل مقبول عمل لپاره چې نو دا ضروری دی چې یو به هغه کې اخلاص او بل دا چې هغه د شریعت برابري بلا ولنا من اسلم چاچی کې خود لا وجهه غاړه خپل لله الله تعالی ته او هو محسن په دې حال کې چې دا نیکی کوون کې یعنی اخلاص هم پکې او د شریعت تابع مو فله پس د لپاره اجر د به عند ربه پنځ درب د ولا خوف او نه بیر عليهم بدی باندې ولا هم يحزنون او نه بدی غمجن کیږي یا ایها الذين امنوا اي مؤمنانو لا تقولوا ما ويتا سراعنا تکدراینا وقولوا او ويتا سو انظرنا تکید انظرنا یعنی لحاظ وک زمګ دای معنی شو واسمعوا او خو وګدای وللکافرین د پاره د کافرانو عذاب الیم عذاب دردناک ما يود الذين نغواړي کسان کفرو چې کفر کړي دي من اهل الكتاب د کتاب ولونا ولل مشرکین او مشرکان ايو نزل ذا چراولې غل شي علیکم بتا سبحان من خیر خیر من ربکم نه طرف در ابستاسنا والله الله تعالی یختص خاص کوي برحمته خپل رحمت من یشاء پاغه چا پسې چې وغواړي والله الله تعالی ذو الفضل العظیم دلوی فضل والده ما ننسخ چې منسوخ کومنګا من آیتین دی یو آیتنا او ننسها یا هیر کو غیلرا د پیغمبرنا نأتی راوړو مونږه بخیر منها وردا غینا او مثلها یا پشانت داغي علم تعلم آیتنی پویا ان الله چیقنا الله تعالی علی کل شیء قدیر په هر یو شی باندې قدرت والده علم تعلم آیتنی پویا ان الله چیقنا الله تعالی له خاص داغه لپاره ملک السماوات بادشاہی د اسمانونو د ول ارض او د زمکه ده وما لكم ونشته استاذ د لپاره من دون الله سوا د الله تعالی نه ولین څوک دوست ولا نصير نه څوک مددگار ام تريدون اي غواړی تاسو ان تسالو دا چې تاسو ته پوښتنه وکړئ رسولکم د خپل پیغمبر نه کما سئل موسی لکه څنګه چې ته پوښتنه شوی د موسی علیه السلام نه من قبل مخکې ومن يتبدل الكفر وغسو چې په بدل کې واخلي کفر لرا بالایمان په مقابله د ایمان کې فقد ضل پس خامخا دا خطا شو سوا سبیل د سمیلارنا ود غواړي کثیر من اهل الكتاب ډیر د اهل کتابونه لو يردونکم دا چې واړي تاسو لرا من بعد ایمانکم رستو د ایمان راوړل تاسو نه کفارن کافران حسدا من عند انفسهم د وجد کینینا د طرفه د نفسونو د دینه من بعد ما تبینا پس د دینه چې خوازه شو لهم دیتا الحق حق فعفو پس تاسو معافی کوي واصفحوا او مخ اړوي حتی تر دې پورې یاتي الله چراولی الله تعالی به امره حکم خپل ان الله یقنا الله تعالی علی کل شیء قدیر پاره شی باندې قدرت والا دی واقیم الصلاه او پابندی کوي د مانځه واتو زکات او کوي زکات وما او هغه عملونه او هغه څه تقدمو چې تاسو مخکې کوي له انفسکم د پاره ځانونو خپل من خیر نسنی کینا تجدوه پیدا بکې تاسو غیلرا او بمومی تاسو غیلرا عند الله د الله تعالی سره ان الله یقنا الله تعالی بما فاسبانی تعملون چې کوي تاسو بصیر لیدون کړي وقالوا او ايدا يهود او نصارى لن يدخل الجنه هچره بداخل نشي جنت ته الا مگر مناسو کان چې يهودن يهودي او نصارى یا عیسائی تلک دغه امانيهم ارزوګانی د دې قل او پیغمبره هاتو راوړي برهانکم مضبوط دلیل خپل ان کنتم صادقین کو چرته تاسو رښتینی وای بلا ولنا من اسلم چا چې کې خدای وجهه غاړه خپل لله الله تعالی ته وهو په سیال کې چې دغه کس محسن نیکی کوون کې او فله پس د لپاره به اجره اجر د عند ربي پنځ درب د ولا خوف او نه بیر عليهم په دی باندې ولا هم يحزنون او نه به غمجن کیږي الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين